خوږو لیدونکو، هیله ده ښه اوسئ په طبیعت کې اشپزي. دغه خپرونه کې چې زموږ بېلابېلې خویندې او یا هم بېلابېلې مشهورې سحرې چې تاسو به یې له غږ سره او یا هم سحرې سره اشنا اوسئ. نننۍ خپرونه کې هم د په طبیعت کې پخلی، په دغه خپرونه کې نننۍ خپرونه موږ داسې یو کس له ځانه سره لرو د پیغلو خویندو څخه یا د پیغلو مبارزینو څخه چې د هغوی غږ سره تاسو به ډېر اشنا اوسئ. خو هیله به مو دا وي او په دې تمه به اوسئ چې د دوی له سحرې سره به کله اشنا شو. دا چې تاسو د دوی له سحرې سره هم اشنا شئ، له موږ سره پاتې شئ او نننۍ خپرونه تر پایه شئ، به له موږ سره ننداره کړئ. دا خپرونه په طبیعت کې پخلی خپرونه ده چې دا خپرونه د عبدالوحید قیومی د په مالي ملاتړ تاسو ته وړاندې کیږي. که تاسو غواړئ بېلابېل ډیزاینونه نارینه او کالي کې بېلابېل ډیزاینونه غواړئ او یا هم بېلابېل ښایسته کالي ځان ته وګنډئ، نو عبدالوحید قیومی خیاطۍ او رخت پلورنځی ته لاړ شئ او ښایسته ښایسته لباسونه ځان ته خوښ کړئ، وګنډئ او ځان پرې ښایسته کړئ. ډیر په لابیت لري زما خوږې همکارې، زما هم مسلکه رڼا شیرزاد چې تاسو یې د ډېریو بېلابېلو رادیوګانو څخه د دوی غږ اورېدلی، نن به د دوی له سحرې سره هم آشنا شي. شیرزاد سلامونه، جوړ به خیر؟ تاسو خو دومره کار کې بوخت یې، نو مهرباني لومړی ځل ده چې ستاسو لیدونکي ستاسو سره مخامخ کېږي. ډېر زیات مننه هایا ګل، سلام تا ته، ټولو مینهوالو ته. هیله ده چې روغ جوړ اوسي او خپرونه له پیل څخه تر پایه پورې موږ سره ننداره کړي او د خپرونې د هرې لحظې څخه پوره پوره خوند واخلي او کوم پخلی چې زه نن کوم د هغې څخه هم خوند واخلي تر څو په خپل کورنۍ کې ځان ته اماده کړي او نوشي جانې. په طبیعت کې پخلی په نننۍ خپرونه کې به تاسو موږ ته څه اماده کوئ؟ په نننۍ خپرونه کې چې ډېر متفاوت او کېدای شي ډېری خوړلې وي، خو ډېری ورسره بلدتیا ونه لري، د چرګ پکوړې. د چرګ پکوړې؟ د چیز په کوړو کې څه څه صفه استفاده کوي؟ ها، مخکې له دې چې ته راشې ما خپل لغه کار د وخت څخه استفاده وکړه. لومړی کار مې ترسره کړ، چرګ مو واخیستی، پکړم تیار هر څه دی، میده کړم دی، لکه هغه د واړه واړه اندام اندام نه، خو بیخي واړه واړه مې کړي، هغې باندې مې اوړه اچولې. اوس چې کوم لازم مواد دي هغه هم درته ښایم چې ته هم بیا ځان ته لږ لږ اماده کړي او کور کې نوشي جانې کې. اوس به واخلو مالګه به پرې واچوو یو کاشوغه، خیر چې کم اومې بیا کم چاره کېږي، او د کم چاره کېږي، خو چې که چېرته ډېر شي بیا نور چاره نه کېږي. او زو نور څه شی اخلو ته پوهېږې حیا؟ دا څه شی دی؟ دا چې دی تور مرچ. تور مرچ؟ ښه، ډېر مرچ وي په مخ مې دانې پیدا کړي. چاله پاره کنه اماده کوم؟ ښه، نو چاله پاره یې اماده کړي نور لپاره. دا چې دوه قاشق مې ویل و، دا نیمه قاشق شو، ښه چې دا نیمه قاشق مې تا لپاره کم کړ تر څو چې صحیح ده. دا تور مرچ و، دا چې دی دانیا وه، وچه دانیا ده چې د هرې څه شي خوړی ده که نه ذایقه برابروي. او زه چې همیشه اشپزي کوم کورنۍ لپاره، یو کور کې اشپزي کوم، نو د دې څخه ډېر استفاده کوم تر څو مې خواړه خوندور راشي، بیا مې لږ لږ څوک صفت وکړي. خوند به وګورو، خو مینهوال به نه ګورو، خو هغه له سحرې نه بیا هر څه معلومېږي. بالکل دا چې دی زیره ده، زیره نه موږ استفاده وکړه، ذایقه لا زیاته شي.
دابا ټول مکس کوو لکه خا مکس چې کله مکس یو دې لپاره به دا کړای کې وړیا چو نارنجان هم پاتې و کنه نارنج هم پریا چو تاسو چې شي خستا اماده شي چې لا پزړو پور یو خوندور وي چې بیا ونه وي چې رڼا ماته خراب شوه زی وکړه خیر میلمانه زه مشپزی تاسو کومه کوي دا ولې دا ځکه چې ډېرې کسان فکر کوي چې تاسو یوازې وظیفه دنده کوئ یا درس وایئ یا تعلیم ته ادامه ورکوئ اشپزي او یا هم د کور کارونو کې یعنې مونږ کمبلان خو نه نه یو باید مونږ کار کړو که نه چې مونږ نه یو مونږ د کور کار هم کولی شو چې ځانګړی او بل خصوص د کور کارونو کې خاص بالکل کله کله چې کور کې راته وایي زه تاسو ملامت نه یاست تاسو مکتب ویلی البقات مونږ ته مکتب کې جارو ښایي یا اشپزي ښایي خو خیر په ځان افتخار کوو چې دومره شیونه خو مې زده کړي سمه ده ده چې دغسې مو جوړ کړله او د غوښې سمه ده کوئ پکوړې د چرګ پکوړې د چرګ پکوړې دا اوس مکس کوئ مخالفان خو ډېر و کله کله چې وایي کنه چې پلازه درسره مل وي نو بیا د چا پروا مه کوه ډېر او مخالفین ولا ډېر و ورور خو مې کوچنی دی هغه خو مزه وبسکه کنه پلار مې چې زما پرېږده خو څه ورسره کار مه لره او نور ډېری دی مخالف چې وو هغه کسان ته پوهېږي هغه بېرته بس ما خپله تشویق کوي چې ته په رسنیز کار کې خپرونې یو وي او ما ته وایي چې ډېر ښه یعنې مخته ځي او نور مال زه خله چې تاسو به خلک راځي شولې ځکه تا دوه رشتې روانې کړې دي هم تبړون او هم ژورنالیزم آیا غواړې همدې ژورنالیزم کې پاتې شي او که نه زه غواړم د ژورنالیزم کې پاتې شم د ژورنالیزم له لارې خپل هېوادوالو ته د طب برخه کې خدمت وکړم ځکه چې ژورنالیزم طبي خپرونې وړاندې کړي طبي مرکې وکړي طبي معلومات وړاندې کړي
هر سنه خبريږي اما چې کله یو میانخانه کې د یو مریض تداوي کولی شي او که چېرته رسنۍ یا تلویزیون یا نورو رسنیو کې فیسبوک شو یا یوټیوب چینل شو او داسې نور شو که نه د هغې لارې ډېر خلک تداوي کېږي او معلومات ترلاسه کولی شي. دا وایي کور کارونه کې تکړه یاست که نه نورو فعالیتونو کې؟ کور کارونه کې خو د ځان صفت رانه ښه یم ځکه چې د مور مشر لور یم او مشران بیا همېش تګي ګلوي کور کارونه کې لاس یا ځان ډېر سوځوي که دېږ ډېر سوځوي؟ نه تر اوسه خو مې نه ده لاس سوځولی نه دېګ مې سوځولی فقط هغه ورځ مې ډوډۍ پخول هغه مې ویل چې ما تر اوسه ډوډۍ پخ کړی که نه په تنور کې ما لاس نه دی سوځولی په هماغه ورځ لاس مې لږ وسوځېږي. وویل چې نه مې دی سوځولی په هغه ورځ مې وسوځولی بلکل چې اوس دېګ رانه وسوځولی بس را نه ونه سازيږي چې لیدونکي به وایي چې هغه د ځان صفت یې وته هغه د مګ ته دي که نه بلکل ته به نن دا غورې ونیسې خیر تا نه مې لږ مرسته غواړم زما لاس نه رسي توبه خدایه خیر دې زه به درته ورکړم دا څه شی وایې دا غټه زه درته ښکارم زه هم تا غوندې وړکی یم که نه ډېری به څه فکر کوې؟ ډېری نه زه وړکی ښکارم چې هر چېرې ولاړه شم کېدای شي ما لږ کشران یم اوسې بیا ما ته وایي وای ته یعنې ما ته هغه د کشرۍ لقب راکوي. ما ته مګ داسې ده چې مانه بله کشره خور مې ده هغه چې مګ په یو صنف کې وو استادان به همېشه هغې ته ویل که نه ته ډېره تنبله یې کنه کشره خور چې ده یعنی په صنف کې ښه ده دویم نمره ده ما زه دویم نمره وم په صنف کې هغه چې وو لږ وروسته وو هغه به ویل چې استاد زه مشره نه یم دا مشره ده بیا وایي چې دا خو کشره ښکاري څنګه مشره ده. راځئ دا ووایه چې داسې خپرونې سره مخ شوي یاست چې هغه جالبه خپرونه وو نه اوسي له تاسو نه دومره جالبه شوي وي چې حتی خپرونه مو پرېښې وي چې نه یې کوم. ولا جالبه خو یو وخت ډېر زیات جالبه وه خپرونه مې کوله ډېر سخت سر مې درد کوه او هم هدم ورته نه وم په دې وخت کښې ما سره بل همکاره ناست وه هغه ما ته ویرونه داسې پخه وکړه چې که نه چې بېخي داسې جالب وي او حیرانوونکي وي ایا پخله خو ما ده شو بس خوان وو غوړ کنه خوان دا ور چې څو بس کته وو وای چې څنګه پخله وای کړه ها عادت می ده چې یو خوړه د سحری نه خیسته او مزیدار اختاره شي هغه بیا زه خپله ډېر پخوم خو یو خوړه چې ډېر خوندور اوسي خو خواري نه چې ښه وي که نه شوق یې راځي چې ښه نه وي بیا یې نشم خوړلی. نور پکې څه استفاده کوو؟ نارنج یا بل څه؟ نارنج هر څه مخکې له مخکې ور پکې اضافه کړی وو او دا د رڼا شیرزاد د ګوتو کمال به وګورو چې خوند کوي او که نه. ګور چې ورخطا یې نه لاس ونه سوځه ډېر توده هم ده چې اوس مې خوله راته ونه سوځه ما ته خو د رسنیو بلبله وایي چې یوازې ګونګۍ راته د دې نه بد ونه ویل ډېر خوندور واو ډېر مزیدار خو زه به بل چا نه هم نظر واخلم داشه دلته یو نانځکه م هم ده نانځکه دا هم ماته شوی تاسو ښه او ډېر ښایسته کالي یې کړي که نه خوند کوي او که نه سمه ده وو که نه مزه کوي څومره مزه کوي ډېر دا په شارو خبرې کوي ته خبرې وکړه که نه ستاسو پخلی خو ډېر مزیدار ډېر خوندور ده څو پوښتنې به نورې هم له تاسو نه وکړم واده شوې که نامزاده څنګه درته ښکار نامزاده دروغ هم که رښتیا رښتیا ځکه رسنۍ وکړه نامزاد چې یم بیا هغه نښه هر څه که نه نامزاد معلومېږي نښه هر څه چې واده شوې معلومېږي چې دغه نو ما ته خو نامزاده اولکه نظر مو صحیح دی ښه یعنې صحیح څنګه په خپله خوښه مو انتخاب وکړو او که د کورنۍ په خوښه هم زما خپله خوښه وه هم د کورنۍ خوښه وه رسنیو کې اجازه به درکړي څه فکر کوې
ځکه زما دغه مسلک سره ډېره مینه او مانول نه ورته ویل چې که چېرته دغه مسلک کې مې پرېږدې او غواړم پرمختګ وکړم نو رامده یم که نه نور خپل کار کوی نور نو خومخه دي ښه ډېر ښه او دا ووایې چې که چېرې تاسو ته بیا ووایې چې ډاکټري انتخاب کړئ زه ورته وایم چې دواړه انتخابوم د ژورنالیزم له لارې د طب له برخې نه بیا ورته خدمت کوم لوړې زده کړې محصلۍ دوره مو پای ته رسولې او که یا پای ته رسوې د آینده کې غواړې نورې زده کړې افغانستان کې وکړې که چېرته د افغانستان کې زمینه برابره شي خو ډېر ښه غواړم چې اوس خو څوارلسم پاس یم تر لیسانس او پی ایچ ډی پورې وکړم هر څوک غواړي چې یو لوړ هدف وي خو دلته امکان فکر نه کوم چې اوس مهال وي که نه شرایط ورته برابر نه دي خو خدای مهربان دی نامزاد نه خپل نامزاد نه تاسو په لوی اختر کې اخترۍ غواړئ او که نه هغوی تاسو ته راوړي یعنې اخترۍ میږه درته راوړي خوشي درته راوړي نه موږ خو نه غواړو چې یا د په زوم باندې داسې شیان کېږي که نه یا داسې راوړي ځکه زما پلار جان داسې ده چې دغه ښځ مې اختره راوړي هر څه راوړي وایي دا چې دی ښه نه دی او نه غواړو که هغوی په خپله خوښه راوړي بیا منې کوی نه ډېر ښه سندرې اوري زما چې ډېر خوښېږي او ډېر زیات مینهوال یم او ډېر ښایسته غزل او شعرونه چې انتخابي هغه جاوید محفل جاوید محفل کومه سندره دې یاد ده وطن مورې زما وطن مورې زما یو دوه درې څلور چې کوم لس کاله پخوا ځکه د هغوی داسې سندرې دي چې پخواني اوسني یو وخت کې اورېدلکېږي یعنې بالکل شعر شاعرۍ سره مو ذوق سندره ولا خپل شاعري خو نه کوم او نه کولی شم نه ده توانۍ لرم شعرونه مې خوښېږي حماسي ښه ډېر ښه یعنې داسې کوم شاعر انتخاب نشته چې د هغوی شعرونه ډېر واورې نه ولا چې په مخه راغله که نه چې هر یو ښه حماسي او وطني شعرونه وایي هماغه مې زما خوښېږي او شاعر شاعرانو برخه کې داسې کوم انتخاب نه لرم جالبه خاطره دې و د رسنیز یا نه د ژوند د ژوند جالبه خاطره چې څه وایم جالبه خاطره دې ووایه چې وږي شوی یم ډېر وخت ته ګورم پرېږده چې لږ وږي شي ښه مهربانه رسنیز کله چې زه ژورنالیزم یعنې کانکور امتحان مو ورکړل نو زموږ نتایج راووتل نو ډېر زه حیرانه وم که نه د آی ډي مې په لاس کې تر څو ووهم زما د نتایج څه راځي کوم څه راځي که نه داسې ډېر زیات انسان په لرزه کې وي زړه یې درزا کوي نور کله چې ما خپل هم ونه وهله ما زوی ته مې ورکړم له خان له دا واخله ته دا زما آی ډي ووهه چې څه راځي خو مالې ګوره چې بد زیری ونه کړې که نه نور چې ما ته دا وویل که نه ما ته وایي مبارک شیرینې مال څه د خپلې خوښې ښوونځي ته راغلی د ژورنالیزم ډېر ښه دې ته چې راغلم نو موږ سره ګاونډۍ وه نور داسې هغه راته وایي دا کوم مسلک دی که نه مال دا چې دی هغه مسلک دی او هغه برخه ده څوک په رادیو کې کار کوي خبرونه ماته وایي وایي ځان وژنه کوي مال نه ولې ته چې رادیو ته کار وکړې هغه رادیو کې ته څنګه دننه کېږي ما ورته وویل خیر دی پسکه شه په لاس اخلم مالې د کور کارونه ستړي شوي ما په دې کې دننه کېږي نور نه راوځم ډېره جالبه اخر کې پایو شیبو کې پیغام دونکو ته چې اوري او لیدونکو ته زما دا دی که خپل هدف ولرئ خپل هدف لپاره چې لرئ لوړ ارمانونه لرئ هغې لپاره کار وکړئ هېڅکله شاتګ ونه کړئ وخت هر څه چې خنډونه وي له منځه یوسي تر څو پرمختګ وکړئ خپل هدف ته ورسېږئ رڼا جانې دا چې موږ ته مو وخت راکړو اواز سره ډېره زیاته مننه له تاسو هم کوم چې په دې خپلې خپرونه کې دې ما ته وخت راکړو زما لپاره دې ځانګړی کړی ده خوشحاله اوسئ اواز سلام حضرمنو لیدونکو نننۍ خپرونه هم د عبدالوحید قیومي دزګای خیاطي او رخت پلورنځی لخوا نه سپانسر شوې او د په مالي ملاتړ تاسو ته وړاندې شوه تر بیا چې نورو خپرونو آماده کولو ته ځو تر هغه مو په پاک او لایزار راسپارم هر چیرې چې یاست خوشحاله او آباده اوسئ د یو سرلوړی افغانستان په هیله د ولس غږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب او له نورو سره شریک کړئ